الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين پروني درس کې دا یو خبره من ذکر کړې وه چې د قران کریم فضائل او د قران فضیلتونه دا مشهوره خبره ده کتابونو کې تاسو ویلي دا چې د یو شي فضیلت بیان شي نو دا غصه د سامع او اوریدونکي قدر پیدا کیږي الحمدلله د مؤمنانو خود قران سره هر وخت قدرې او د قران کریم وقار او عزت دا همیشه د پاره د مؤمن په زړه کې پروت دی خو به هم د ډېر محبت د وجه نه پرون دا موضوع مونږ ذکر کړی وه نننی درس کې اولنۍ خبره چې دا د اصول القرآن سره تعلق ساتي اسماء القرآن الکریم فی الکتاب والسنة په قرآن او حدیث کې د قرآن کریم نمونه اسماء اسم نوم ته وایي چې د سمې او د علامې نه شي ځکه مسما پرې معلومیږي او که د سمون نه شي نو معنې رفعت اوچتوالی دی قرآن کریم د دې ډېر نمونه دي خو دا نمونه د قرآن کریم دا من وجه اسمان دي او من وجه اوصاف هم دي دا د قرآن صفت هم دی او د قرآن کریم نمونه هم دي او ماشاءالله ډیر زیات دي د دې وجه دا ده چې وایي کثرت د نومونو دلالت کوي په شرافت د مسما باندې معلومیږي دا دی چې دا ډیر د عزت کتاب دی او د عزت د عزتونو نه دا دی چې د دې نومونه ډیر دي گویا کې دا مې یو قسم لا فضیلت د قران شو چې د دې نومونه ډیر دی او د څه شي چې نومونه ډیری نو هغه د هغې په عزت او په فضیلت دلالت کوي مشهور عالم دی مجد الدین محمد ابن یعقوب الفیروزآبادی دا غو تفسیر دی بصائر الزوی التمیز په لطائف کتاب العزیز هغه په اول جز اته تیمه صفحه کې لیکلی دی الفصل الرابع په ذکر اسماء القرآن الکریم سلورم پسلو د قرآن کریم نمونه هغه کې
بیا هلته هغه لیکلي دي څه عجیبه خبره یې لیکلې ده. وایي د څه شي چې نومونه ډېر وي نو دا دلالت کوي په شرف او عظمت د هغې باندې. وکثرت الاسماء تدل على کماله وعلى شرافة المسمى. او بیا له مثال ذکر کړی دی وای کل اسد لکه عربی کې د ازمري نومونه ډېر دي. لیس هم ورته وایي، اسد هم ورته وایي، غزنفر هم ورته وایي، ملک الغابه هم ورته وایي. خو ډېر نومونه دي. وایي دا ډېر ځکه دي چې دا دلالت کوي په قوت د ازمري باندې، چې دا په دې ځنګل کې ډېر قوي شی دی. وره دویم مثال هغه ذکر کوي د قیامت ورځ شوه، د دې ورځې نومونه ډېر دي. قیامه ده، ساعه ده، صاخه ده، قارعه ده، حاقه ده. د قرآن نومونه چې دا کوم الله ذکر کړي اتامة الکبرا ده، یوم البعث ده، یوم النشور ده. وایي دې ډېروالي کې دلالت په دې دی چې د قیامت سختي ډېره ده. دارنګه هغه وایي بیا د الله نومونه هم ډېر دي. الله دې رحمان دې رحیم دې مالک دې قدوس دې مستوی علی العرش دې ذل جلال والاکرام دې ولله الاسماء الحسنى. ويتدل على كمال الله وعلى جلالته وعظمته. بس دا دلالت کوي په دې باندې چې دا کامل کتاب دی او د رب العالمین دا ذات ډېر د جلال والا دی. وایي د محمد رسول الله صفتونه او نومونه هم ډېر دي. احمد دے، محمد دے، حامد دے، ماہی دے، عاقب دے، خست خست صفتوں نے دی. وہ دا دلالت کئی پدے بانے چدا محمد الرسول اللہ دے ڈیر اچت شان والا دے. سورۃ الفاتحہ دے ڈیر نمونے دی شلو نا اوختی دی. دا دلالت کوي په دې چې دا سورت هم د لوی شان والا دی. سورت اخلاص د دین ډیر نمونه دي. دا هم دلالت کوي په څه باندې؟ په شرافت د مسمى باندې. بس دا موږ ته یو قاعده شوه چې د څه څیز نمونه ډېر وي نو دا به د عزت والی. قرآن کریم د الله یو عزتمن کتاب دی. نو د دې قرآن نومونه هم ډېر زیات دي. یو نوم د قرآن کریم دی الکتاب. دا نوم قرآن کې ډېرو ځایونو کې الله مستعمل کړی دی. ذالک الکتاب سورۃ بقرہ کی ہوئی، کتاب انزلناه الیک سورۃ ابراہیم کی ہوئی، وہذا کتاب مبارک سورۃ انعام کی ہوئی. کتاب کاف تا باد دے خپل معنی دا جمع کی دل. اگر ډیر خلق چرا جمع شوی نو هغه ته عربی کی کتیبه ہوئی. تاسی بویلی وکتیبتن لبستها بکتیبتن. وای ډیر دستې د فوجونو دي چې موږ په فوجونو غړي وړي کړې دي کتیبه ده کنه. او کتاب تم کتاب وای زکدی کی سیاهی
دارنګ حروف کلمات دا ټول راجم شوی او یو بهترین معنی پیدا کړی. ال کتاب مانس پورا کتاب دی، پورا کتاب د الله کتاب دا پورا کتاب دی. ها عمرو ابن شیراز سبوی چې د ومی صدای عالم دی اغم کتاب لیکل دی ال کتاب، هغه په نحو کې ال کتاب دی. قرآن چې دی نو د ال کتاب دی خو په هدایت کې ال کتاب دی او کمال کې ال کتاب دی. دویم نوم د دې دی القرآن العظیم، ډېر لوی قرآن دی. قرآن د قرن نه دی، قرن پیوستوالي ته وایي. الحمدلله د دې کتاب کلمې حروف الفاظ یو بل سره ناشنا ترتیب باندې پیوسته شوي دي، یو بل سره عجیب ترتیب باندې پیوسته شوي دي. قرآن کې بے ربطه کلمه نشته دی. ښه هغه چا چې ویلي وو چې دې کې بے ربطه کلمې دي، لکه خلخالی دا خبره کړې وه متول کتاب تازانی ته وی وی تعال الله عما یقول الظالمون علوا کبیرا، او ظالم دې د خوش خبره وکړه. عبدالله بن مبارک به ویلې د الله دا کتاب چې دی د دې دا کلمو ته چې وګوري، د حروف ته چې وګوري، د ترتیب ته چې وګوري، نو ته به وایې چې قلائد در فی نهر الکواعب، لکه دا چې د یو ملغللو امیل دی او د پیغلو زنانو په غاړو کې. ښه او بیا هغه وایي وایي فقلت له اهلا وسهلا ومرحبا بخیر کتاب جاء من خیر کاتبی، وای مال چې ستړی مشي کتاب او ښه کتاب دی او ښه الله لیکلی دی. او دویم دا دی چې قرآن هغه کتاب ته وایي فعلان وزن دی، الکتاب المقروء، هغه کتاب چې هغه لیکل شوی نو هغې ته قرآن وایي. دا نوم الله سوره هجر کې ذکر کړی دی واتی آیات کې، والقرآن العظیم هغه لوی قرآن. دا نوم سوره هجر اتاوی 78 کې دا ذکر دی. دریم نوم دی د دې العزیز، العزیز کې دوه معنی دي. یو معنی العزیز د ډیرو عزتونو والا دی، عزتونو والا کتاب دی. بس چې چا راواغست هغه نه الله عزت ورکوي پې. او دویمه معنی د العزیز ده د دې مقابله څوک نشي کولی، لا یاتی الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، نه مخکې څوک مقابله شي کولی او نه وروسته. سوره حامیم سجده یو څولی خیات کې دا نوم ذکر دی وانه لکتاب عزیز، یقینا دا یو کتاب دی چې ډیر د عزت والا دی او ډیر زورور کتاب دی، څوک یې مقابله نشي کولی. سلورم نوم یې دی المجید، مجید د مجد نه دی، مجد لوی او عزت ته وایي. بس دا ډیر اوچت عزتمن کتاب دی. الله وایي بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، سوره بروج یو شایات کې دا دی یو قرآن چې هغه د ډیر عزتونو والا دی او د ډیر اوچت شان والا کتاب دی. دا څو نومونه شو؟ پنځم نوم دی المهیمن. مهیمن هغه چا ته وایي چې هغه د نورو خلکو نگرانی کوي. عربی کې نگران ته مهیمن هم وایي، مدیر هم ورته وایي او قیم هم ورته وایي. Thank you.
کارونه اړی راړی نن دا حکم کوي سبا دا حکم کوي وې پلانې مدیر صاحب دی باجی خلک سادهګانې غته مدیر صاحب دی مدیر نه دی مدیر دی مدیر عربی کې هغه ماشومان چې هغه بغندې غونتې جوړ کړی کنه اڅه خوندارې شی یو دغه کې چلی مزه یې پکې چلی وې د سراکا هغه ته مدیر وې درېر وته وې تاسو به ویلې د ترپ په شعر کې دریرین که حضرو پیل ولید امر رهو تتابع که پیهی بخیتم وصلی سما مالقه کلی التا دریر مانا بغنده او توی اما شما را لاس که چلی دست سراکای گی خواه ویده مدیر سیر ده سم بغنده ده کلا دسی سی او کلا غسی نه نه مدیر نده دا اخو دا دریر نده مدیر ادار یدیرو پا مانا دا اڑاولو سا ویده اداره دا اداره سمانه دا کارونه اړه ای راړی الکه تداوکو زبداوکما او القیمه متوی نگرانی کونکی ته وی القیم قران نمونه کین دی ها دمه دی مدیر او محیمن والقیم دا نمونه دی دته مترادف الفاظ وی الکه وی اچھا وی دی وی تا امام ابن قیم وی دی سرد طالبان ته ویل د څنوم دی وی قیم ابن قیم نو دی کنه نه نه دا اصل کې جوزیا پنوم الجوزا عربی کې د غوز بوټی ته وی دا مدرسه وغه کې د اکوړو بوټی و نو دې ته به المدرسۃ الجوزیا ویلې پلار چې به کله را روانو نو دا وړو کې به د لاس نه نیولې و نو خلکو به ویلې چې ابن القیم د مدیر صاحب زوی دی بس یې سبب په ابن قیم مشهور شو او ماشاءالله ناشنا عالم او ناشنا علوم الله غره ورکړي دا مونږ به څه څه ویو د الله په مشیت باندې قران ته مهمن وی د دې وجه نه چې د نور آسماني کتابونو نگرانی کوي د تورات غلطیم خودلې ده نه د انجیلیم خودلې ده نو د صبوریم خودلې ده نو دا ټولې منسوخ کړي دي کنه مهمن دي سوره مائده اته څولېخ کې دا معنا دا لفظ د نوم ذکر شوی دی ومحیمنا علیه محیمن نگرانی کوونکی دی په دې ومحیمنا علیه شپږم نوم دی د قران النور رڼا ته ویلې کیږي ښا پورا رڼا دا قرآن کریم سوره عراب یو سل و پنځوس کې الله وایي واتبع النور الذي انزل معه النور الذي انزل معه رڼا دا کنه رڼا څخه چې خلق رڼا ته راوباسي لتخرج الناس من الظلمات الى النور سوره ابراهيم کې وایي اوم نوم د قران دی الحق حق رښتینی ته وایي کتاب کې به ویلي حقیقت دی او ماهیت دی او هویت دی او وجود دی او ثبوت دی او حصول دی وایي دا الفاظ مترادف دي او معنی یې وده حقیقت شی ماهیته خو دلته حق معنی رښتینی قد جاءكم الحق من ربكم سورة يونس يوصل تكي رازي يقينا راغل تاسيت حق دا الله دا خوانا تغلط دا حق معنى دا قرآن آتمنو ميدي الحكيم حكيم كم دو معنی دي يوم معنى كتاب چه اغا محكم دي منسوخ نده کتاب محکمت آیاتو او دویما معنا الحکیم چې هغه د حکمتونو د پیدونه ډک دی دانون سوره یاسین کې ذکر دی یاسین والقرآن الحکیم غالبا دویما آیات دی هغه قرآن چې هغه محکم دی او د حکمتونو نه ډک دی
نحم نمیده ال کریم کریم پعیل وزن ده او کریم معنی ده عزتون والا کتاب ده سوره واقعه او اویا کدا نم ذکر ده انه لقران کریم قران دیر دیر عزت والا او در دیر کرامت والا بل نمیده المبین المبین مبین د ایبانه نه دی ایبانه ښکاره کولو ته وایي یو شی چې ښه واضح وي هغې ته ایبانه وایي دا متعدیم راځي او لازمیم راځي که لازمي شي نو معنی به یې دا واضحه بس خپله واضحه دی ځکه لزوم کې تعدی غیر ته نه وي بس د نفس سره تعلق لري او که متعدی شي معنی به دا وي ابان الحق من الباطل حق او باطل یې بالکل جدا کړي دي حق یو خواته او باطل بل خواته بران کې دا دواړه صفتونه شته خپلم واضحه دی او حقم واضحه کوي سوره زخرف دویم آیات کې الله وایي حامیم والکتاب المبین هلته المبین معنی راغلې ده واضحه او واضحه کوونکی د حق او دا لفظ نورم راغلی دی وایي سوره یاسین کې و مبینه دي ښه خو هر مبین خپله معنی ده یولسم نوم یې دی المنیر انارې نه دی انار یونیرو انارتن معنی ده وساحت او فړپ ته وایي رڼا کوونکی کتاب والکتاب المنیر سوره اعراف یو سل څلور اتیا کې برایشي دولسم نوم یې دی الهدا پورا د هدایت کتاب دی الهدا داسې کتاب دی چې هغه د هدایت کتاب دی سوره بقره کې را روان دی هدن للمتقین دا قرآن د هدایت لارې ښیي متقینو ته دیارلسم نوم یې دی المبشر مبشر ویلې کېږي زیری ورکوونکي ته بشیر مبشر دواړه راغلي دي قرآن ته مبشر وایي ځکه زیری ورکوي ایماندارو ته په جنت باندې سوره کهف کې براشي ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات مؤمنان چې ایمان او نیک عمل کړي هغه له زیری ورکوي جنت باندې سوار لسم نومې دی شفا شفا دوایی ته وایي ښه علاج ته وایي خلک بیمار له ورشي وایي الله دې شفا نصیب کا شفا څه معنا تا دې الله روغ کړي او الله دې دا مرض دنه مسافر کړي چې ته روغ شې بالکل داسې سوره یونس کې الله وایي و شفا لما فی الصدور و پنځوس کې دي پنځل لسم نومې دی کتاب الرحمت الرحمت او کتاب الرحمت سورې نمل واویا کې براشي ورحمت للمؤمنین دا قرآن رحمت دی د مؤمنانو دپاره د رحمتونو کتاب قرآن دی بس شپاړسم نومې دی المبارک مبارک معنا هغه کتاب چې برکتونه پکې اچل شوي دي برکت څه ته وایي زیادت او نما ته او خیر ته او دا دواړه صفتونه قرآن کې شته دي خیر هم پکې دی او زیادت هم پکې دی او دا لفظ د برکت چې دی دا کله مصدر مبنی للفاعل راځي او کله مصدر مبنی للمفعول راځي سوره انعام یو سل و پنځوس کې دي کتاب انزلناه مبارکون
قران دی او الله وای مار علی گله دی او مبارکون سم برکتونه کی دی خا الله دی من باندې دا برکتونه نازل کی ولسم نو میده القران لستلی شوی کتاب سوره رحمان کې دا لفظ ذکر دی الرحمن علم القران البته قران دا خلیله ولو ان قرانا سيرت به الجبال اتلسم نو میده القران فعلان وزن دی مبالغه کې مراد دا ډیر فرق راوستونکي د حق او باطل د روا او ناروا په منځ کې سوره فرقان ول آیات کې دي تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا نلسم نوم دی البرهان برهان اغه دلیل ته وای چې اغه ځوانیات پکې نه یقیني پکې ټول قران برهان دی برهان یقیني دلایل دی پکې ځوانی پکې نشته دی سوره نساء یو سل شپږ ویا کې قد جاءکم برهان من ربکم دا الله خوانه یو برهان داخله دی شلم نومې دی اتبیان یوشتم نومې دی البیان بیان او تبیان کې دا فرق دی چې زیادت د حروف دلالت کوي په زیادت د سمانه معنا باندې لك عالم او عليم عالم سمانا ملاسل او عليم سمانا ډیر پویا نو خبره دا شوا چې بیان معنا څه ده واضحه او تبیان معنا ده ډیر واضحه نو قران کې وضاحت هم ده او ډیر وضاحت هم ده سوره ال عمران کې الله وايي هاذا بیان للناس یو صلات دې ورشکي او سوره النحل کې وایي یو کم نوی کې وتبیانا لكل شيء دا دواړه ذکر کړه بیان ان ذکر کړه او تبیان ان ذکر کړه دویشتم نومې ده المفصل هغه کتاب چې هغه خواصه شوې ده سوره نام یو سل څوارلس کې دي کتاب مفصلا اگر کتاب چې هغه ډیر واضح دی او د الله د خوانه وضاحت یې شوه دی درشتم نومې ده التفصیل تفصیل خو وضاحت ته وایي دا او ته ځکه وایي چې د قران عادت دا دی چې یو خبره کوي نو خې واضحه کوي سوره عراب یو سل پنځه څلوېښت کې برای شي وتفصیلا لكل شيء دا هر شي تفصیل کوي څلېرشتم نومې ده الفصل هغه کتاب چې هغه بالکل جدا ده د صحیح او غلط دا بالکل جدا کړی دي سوره طارق کې برای شي دیارلسم آیات کې انه لقول فصل وما هو بالحصل پنځشتم نومې ده المصدق تصدیق کوونکې مصدق الذی بین یدیه سوره انعام بنوی کې برش شپږشتم نومې ده صدق سوره زمر درې دیرش کې برایشی والذی جاء بالصدق وصدق به هغه پیغمبر چې قران را وړې دی او تصدیق یې وکړې دی ویشتم نومې ده الذکر دا د پن کتاب ده سوره قاف اتم آیات کې برایشی و ذکر لكل عبد منیب اتیشتم نومې ده الذکر د الله یاد ول دی پکې کنه و یا رس ذکر ما ذکر کوم قران وایه ته ذکرې کنه وهذا ذکر مبارک انزلناه
دا قرآن ذکر دے او اللہ وی منگرالی گلے دے سورہ انبیاء 50 کی براشی پس الو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون التا ذکر نا قرآن والا مراد دی درشتم نمیرے التذکرہ قرآن تذکرہ لکھا وہی تذکرہ روالا اپالوان استاز تچاویلی تذکرہ روالا وہ تذر قرآن وار کرے وہی زخ تذکرہ نگوارم خویدہ دکن قرآن وی ان حاضی تذکرہ سورہ دہر کی رازی آیات نحیش کی یقیناً دا قرآن تذکرہ دا بس تذکرہ را دا کہ نور سے پاڑی تا تذکرہ وے لے کی گی دا پن کتاب تا انہا آزی تذکرہ دیرشتم نمی دے الحکم دا پیسلی کتاب وی مالا جرگہ وکا نو جرگہ خوب آگا چو کئی چی پیسلی چلو تا یادی دا پیسلی چل باگا چو چا تا یادی چی قرآن بانی پوئی گی چرسی سڑے و بنگی سڑے دو چی پیسلی ہوگی قرآن ذکر کہیں سورہ رعد و دیرش کے حکمان عربیہ انزلنا و حکمان عربیہ التا حکم مانا دے پیسلی کتاب یو دیرشتم نمی دے محکمہ یعنی آغا کتاب چی آغا محکم دے منسوخ ندے سورہ محمد شلم آیات کی برائشی سورت محکمتن اگر سورت چاہا محکم دے او ذکر پیه القتال او قتال پا کی ذکر شی دو درشتم نمی دے الحکمت نام دو قرآن نمونو کی دے سورت قمر پینزم آیات کی دے حکمتن بالغا اگر دو پوی خبری چاہا بالکل اخیر انتہا ترسی دلی دی دری درشتم نمی دے انزال سورہ نیسا یو سل شپگویا کے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ سورہ کہب کی الحمدللہ اللذی انزل على عبده الكتاب ان انزلناه فی لیلت القدر شہر رمضان اللذی انزل فی القرآن سورہ بقرہ کے نیسا یوصل شپگویا سورہ کہب اول آیات سورہ قدر اول آیات بقرہ کے شہر رمضان اللذی انزل فیہ القرآن سالور درشتم نمی دے التنزیل وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ سورہ شعراء کے برائشی یوصل دو نوی کی اولا جیون بے پرخ کڑے دے چھے پہ یوزل نازلین واغی تا انزال وی او چھے نجمن لگ لگین واغی تا تنزیل وی خدا کلی فرق نہ دیکھا قرآن انزالم دے و تنزیلم دے تبارک اللذی نزل الفرقان علا بدی اللہ گورا تنزیل سی پتر آگے نزل باب تبعیل دے نزل یو نزل تنزیلا الحمدللہ اللذی انزل انزل ینزل انزالا باب افعالی ذکر کولا پینز درشتم نمی دے التصدیق ولیکن تصدیق اللذی بین یدی سورہ یونس و درش کے برش شپاق درشتم نمی دے المنزل سورہ انعام یوصل توارلس کے برشی منزل من ربک و درشتم نمی دے التبصرہ دا عقل او دا عبرت کتاب التبصرہ وی پلانے لگا تبصرہ پہ ہوکا نو چی چاہت تویل تبصرہ پہ ہوکا نو قرآن شروع کھو تا خواہ
نو بو جما هو چې تبصره په وکا و قران کې دي تبصره تم و ذکر لكل عبد منيب سوره قاف اتمات کې راځي تبصره و ذکر لكل عبد منيب اته دې رښتم نومې ده الموعظه موعظه خپل معنا ده وعظ زجر او رټنی ته وایي نصیحت ته وعظ وایي ځکه سړی ورټلی شي دا مه کوه کنه د الله بنده سوره بقره شپږ شپېته کې به راشي و موعظه للمتقین هلته څه معنا کوي نصیحت دی نو نصیحت څه معنا متقین رټي چې دا غلط کارونه ونه کوي ګوره او دا ښه کارونه وکوي نه دېرشتم نومې دی البینه واضح دلیل ته وایي قرآن وایي بینة من ربکم سورة انعام یو سل اووه پنځوس کې بینة من ربکم څلویښتم نومې دی البشیر او یو څلویښتم نومې دی النذیر قرآن کې دا دواړه صفتونه دي بشارت هم دی او نذارت هم دی بشارت څه ته وایي ظهور سرور فی البشرا چې دا خبر راشي او دا مخ دې داسې وځلیږي د خوشحالۍ نه وایي لکه زیری یې پرې وکښه او نظارت دې ته وایي چې هغه ویرې سوره سبا کې اتیش کې به راشي بقره یو سل نولس کې دي بشیر او نذیر بشیر او نذیر دی دو څلویښتم نومې دی الوحی بیا وحی معنی وروسته کوم چې وحی څه ته وایي طرق د نزول د وحی سوره نجم څلورم کې به راشي ان هو الا وحی یوحا وحی دخا درې څلویښتم نومې دی الرساله رساله عربی کې خط ته وایي پیغام ته وایي دام د الله د خوانه یو خط او پیغام دی د چا خط چې راشي خلک یې ښه په مینه باندې ګوري دا د الله خط دی کنه یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته سوره مائده وش پته کې راځي اے پیغمبره د الله ټول دین ورسوه که یو خبره دی پرې خود نو د الله رساله دی ونه رسول رساله پیغام ته وای شیخ الاسلام کتاب لیکلی او الرساله د شیخ الاسلام ابن تیمیه امام ابن قیم کتاب دی الرساله فی التقلید امام ابن قیم یو کتاب لیکلی څلور څلویښتم نوم دی نبأ خبر ته وای قل هو نبأ عظیم سورة سواد وش پیتا کی براش قل هو نبأ عظیم سواد وش پیتا کی براش پینز چولی ختمنو میده القیمہ القیمہ یعنی اغا کتاب چی اغا دا مضبوط و مزامین والا دی قیمہ مضبوط مزامین والا کتاب سورہ بینہ دریم آیات کی براشی پیہا کتب قیمہ شپک سولی اختم نومی دے القیم نگرانی کون کے کتاب قیمہ لینذر بأسا شدیدا من لدنہ سورہ کہف آیات دویم کی براشی و څولی ختم نومې دی الروح قرآن ته روح وایي ځکه دې باندې د روحونو اصلاح کیږي وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان سوره شورا کې برایش انشاءالله دو پنځوس آیات کې روحا من امرنا اته څولی ختم نومې دی الکلام د الله خبره ښه علما وایي
وای که یو سړی قسم وکړ چې قسم مې دی پالنای چې ما د الله سره خبرې وکړې او د قران ولوسته بسړی حانس نه دی ښا. سوره توبه کې چې الله د خلقو اقسام ذکر کوي نو یو خلق دی چې هغه معاهدین دی مستامینین دی راغلی دی په امن باندې نو الله وای پاجره حتا يسمع كلام الله وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله شپږم آیات د سورې توبه کې یو کم پنځوستم نومې ده الکلمات قرآن ته الکلمات ویل شوې دي سورې لقمان ویش کې برایش معنا پیدت کلمات الله پنځوستم نومې ده الکلمه قرآن کلمه ده ښه کلمه ګوره د نحوینو کلمه نه ده چې لفظ مفرد دی معنا یې واحده ده دا دی هسې ځان له یو کار کتلی دی او دې ته د نحوینو بدعت ویلی کېږي ښه کلمه لفظ مفرد دی دته چا ویل چې لفظ مفرد دی وتمت کلمه ربک صدقا وعدلا قرآن ته الله ټول قرآن ته الله کلمه ویلې ده حدیث کې راځي محمد رسول الله علیه وسلم وی ابو هريره رضی الله عنه روایت ده بخاری درې سره وړې ده کلمتان حبیبتان للرحمن ثقیلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا کلمې دي که کلام ده اخ کلام ده کلام خدا د نحوینو بدعت دی چې دا یوه کلمه او غبه کلمه یو نه نه الله ډیرو کلمو ته هم کلمه وایي وتمت کلمه ربک صدقا وعدلا اگر که د هغې بیا نور جوابونه هم کوي امام ابن مالک بیا الفیه کې هم یو توسن غوندې جواب وله کړی دی وکلمة بها کلام قد یؤم کله کلمې نه څه مرادي کلام مرادي خو نه څه نه ځان پازابوي د الله کلمم کلام ده او کلام ام کلام ده بس رسول الله علیه وسلم دې کلام ته کلمه ویل ده کنه کلمتان کلامان نه دی ویل کلمتان ویل دي وتمت کلمه ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماته سوره انعام یو سل پنځلس کې دي یو پنځوستم نومې ده آیات الآیات یو نه دوه نه درې نه ډېر آیاتونه تلک آیات الله نتلوها علیک سوره بقره 252 کې برش تلک آیات الله 252 تمنومې ده البینات بل هو آیات بینات سوره عنکبوت یو کم 50 کې درې 50 تمنومې ده فضل الله الله فضل دې د قران نومونو کې دی قل بفضل الله وبرحمته فبذلک فليفرحوا هو خير مما يجمعون سوره یونس 55 کې براش څلور 50م نومې دی القول سوره زمر 53 کې راځي یستمعون القول یستمعون القول التقولنا قران مراد دی پنځه پنځوستم نومې ده القیل قیل وته وی قولا نو دا یو مصدر شو نو قول به وروسته دویم مصدر قیلنی کنه قال یقول قولا وقیلا په کتابونو کې راځي وای دا قیل صیغه وای د تمریز د پار راځي څه شی د پار راځي جواب چې کمزوره وای تمریز ل راځي خدا ما سیده دای خبره ده خواه قیل تمریز لن رازی رو تصدیق کم رازی و قیلیه یا ربی نوال تسمانا دا کمزوری خبره ده چه یا ربی نها اولای قومی سنگا یاد ده قارینو و قیلیه لا یومینون دا غده کنو سا سوره یاسین کم ده سیولا پزراغله قیل ادخل الجنه قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی دا سر زعب خبره ده
قران ته الله قیل ویلې دي ومن اسرق من الله قیلا سوره نساء یوسل دویش کې دي شپږ پنځوستم نوم دی د قران الحدیث حدیث معنی خبرې ولدلته یو قاعده یاد کړئ قران تم حدیث ویلې کیږي او حدیث تم قران ویلې شوی دی داسن خبره تاسو به وایئ د وکړه قران ته حدیث ویلې شوی دی کوم ځای کې الله نزل احسن الحديث الله نزل احسن الحديث دا سورې زمر درش کړي